بسم الله الرحمن الرحیم. زما د دې غونډې صدر صاحب، ما سره په سټیج ولاړ مشرانو، زما مخامخ زما مشرانو، همزولو او کشرانو، تاسو خبرې واورېدې، خو د دې ریکارډ درست کولو دپاره چې دا احتجاج ولې کیږي، پی ډي ایم خو خپلې جلسې اعلان کړي دي او د خپل روټین مطابق روانې دي. دا احتجاج ضرورت ځکه پیښ شو چې دی په پېښور کې جلسه وشوه، نو زمونږ د ملګرو خلاف اف آی آر درج کړو، د ټولو پارټو خلاف. بیا چې کوم دی دا څه شی دی، بیا زمون په ملتان کې چې کومه جلسه کېده، نو جلسه خو یو ورځې، خو دی 15 ورځې هغه جلسه وچلوله، ځکه چې یو ورځ د ګیلاني صاحب زوی ګرفتار کو، په بله ورځ بل زوی والا ګرفتار کو، په بله ورځ والا بل ګرفتار کو. خدای د هغه له هم وس ورکړي، زامن هم د خدای فضل دی. نو څلورم زوی چې کوم دی بیا په میدان کې. او ګرانو ملګرو، دا ظلم یې داسې شروع کو چې لارې بندې کې کنټینر یې ولګولې، او هغلته چې کوم سټیډیم و، د سټیډیم مخې ته دروازې بندې کې، په سټیډیم کې چې کوم دی نو اوبه راپرېښې، او ویې چې د پی ډي ایم جلسه به نه کېږي، او د خلکو خلاف اف آی آر درج کړي. تقریبا په موقع 100 کسانو او د هغې نه پس د 1000 کسانو خلاف اف آی آر درج شو. مولانا صاحب چې کوم دی نو هغه ملتان ته ځان رسولی و، کیلاني صاحب پخپله هغلته و، او د مسلم لیگ ثناء الله چې کوم دی هغه ځان ورورسو، او مونږ په لاره باندې وو، مونږ یو بل سره د ټلیفون په رابطه باندې وو، او هغوی هلته پریس کانفرنس وکړو. تاسو ټولو به پریس کانفرنس کتلی وي، ځکه چې په ټي وي نه خو سوشل میډیا خولې دی. مولانا صاحب ډېرې خبرې کړي، خو د غرض دا خبره چې ورته وي چې مونږه که تاسو خامخا پولیس ودروئ او کوتک وله ورکوئ او زمونږ ملګري پې وښئ، نو زمونږ ملګرو سره هم لاس کې کوتک وي، خو پوهېږئ که نه، او په جنډه کې خو خامخا لرګی وي. نو وایي که خامخا تاسو ملا خارښتېږي، نو زمونږ خپل ملګرو ته اجازت دی چې یو ډفتره درکوي، ته وله 2 ډبه ورکوه. نو نور خو سودم تشین دی، دفتر سړی ځان نیوی شي. ګرانو ملګرو، چې کله مولانا صاحب دا اعلان وکړو، نو بیا تاسو په خدای یقین وکئ چې کومه ورځ باندې اوس جلسه ده، د دی دا خیال دی چې څوک به راځي نه. د ملتان ټولې لارې بندې شوې. دی وایي ریاست مدینه، دا ریاست مدینه به داسې تا په مونږ د کوفې بازار ګرم کو، تا چې کوم دی په مونږ اوبه بندې کړې، تا په مونږ لارې بندې کړې، تا مونږ باندې آئیني احتجاج بند کو، تا په مونږ قانوني احتجاج بند کو. کم چې مونږ ته بشري حقوق اصل دي هغه دی چې کوم دی په هغې قدغنو لګو. ته ځان ته د مدینې او دی به د مدینې، خدایه نو دې شرم ته پاتې شو. ته د کوفې او مونږ د مدینې د سردار چې کوم دی نو خدمتګار یو، مونږ میدان ته راوتي یو، د حسین پیروکاران یو. ته چې هر څومره د یزید غوندې په مونږ ظلم وکړي، خو د یزید غوندې خلک به درنه نفرت کوي، او د حسین غوندې به خلک مونږ سره مینه کوي. او مونږه میدان ته چې وتیو د حق دپاره وتیو، د حق دپاره سر قلمولی شو، خو سر چاته ټیټولی نه شو، او ډېر به بې شرمه یو چې عمران ته سر ټیټو، عمران له ولې سر نه ټیټو چې عمران ته به لا خپل سر ټیټو. نو ګرانو ملګرو، مونږه چې کله د ګیلاني صاحب کور ته لاړو، مولانا صاحب د خپلې مدرسې چې د هغې په ملتان کې خپله مدرسه ده، د مفتي محمود صاحب د وختو، هغې په هغه ځای کې ور روان شو، او موږ د ګیلاني صاحب د کور نه ور روان شو. د ګیلاني صاحب د کور مخې ته د ملتان دومره خلک راووته چې پولیس یو بل ته کتل چې د دوی لار به څنګه نیسو. اخیره کې فیصله وکړه که لار نیسو نو د دې نه به 100 جلسې جوړې شي،
نو بیا وی خیر دی لار درکو نو مونږ ورته که لار راکوو که نه راکوو خو به جلسه کوو او مونږ چې کوم دی ګنټهګر ته روان شو تاسو به بیا هغه نظاره کتلي چې مولانا صاحب د سرکاري کنټینر ختلی و دی چې کوم کنټینر مونږ ته لار بنده کړې وه مونږ چې لاړو مولانا صاحب زمونږ نه مخکې تللی و محمود خان چکزی صاحب مخکې رسېدلی و او هغه یې هغلته مونځ کولو او مونږ دلته مونځ کولو او دی نظاره کوله او مونږ ګرانو ملګرو په دې کنټینر چې دا مونږ ورته ولاړو دې کې لوډ سپیکر او مولانا صاحب سره لوډ سپیکر هغلته نو مونږ ورته خواستو کو چې لوډ سپیکر له راشي او هغه جلسه دومره لویه وه چې د یاریانو چې د هر څه مونږ بند کړي دا خلک د کوم ځای نه رالل تاسو خلکو له دومره اړه چولې مونږ که څوک راولو که نه خل د ځان نه راځي ولې بازار کې خل سودا نه الي خلک ستا د دې کردونه خبر نه دي د دې ګرانانه خبر نه دي نو د ملتان جلسه ګرانو ملګرو په ټولو کې چې کوم دی کامیاب ترینه جلسه اوس څه وایي وایي د لاهور جلسې اجازت ورکو خو که دی د کرونې خلاف ورزي و که بیا نیسو دا کرونه سي کرونه خو مونږ منو چې خدای کرونه ده تا ته خو خدای خبر چې څه شی وایي که څه نه وایي په تا خو لا راغلې هم نه ده کرونې زما رور چې کوم دی زمونږ نه جدا کو زم په کرونه باندې تر مرګه پورې تللی یم مونږ وبا منو وبا شته بچکولو والم خدای دی خو دا سیاسي وبا نه منو عمراني کرونه نه منو مونږ د خدای کرونې حفاظت ته تیار یو خو د عمران د کرونې نه زیات خطرناک دی عمراني کرونه او سیاسي کرونه نه منو او د عمران د کرونې نه به دا پاکستان خلاصو که خدای کړي خیر ګرانو ملګرو دا خبره چې دا احتجاج دی نو دا مولانا صاحب هغلته اعلان وکړو چې د جمعې په ورځ او د اتوار په ورځ به د پی ډي ایم ټول ملګري چې کوم دی روز او احتجاج به کوي دا د هغې یادګیرنه ده او احتجاج دی که چېرته مشران ووي لکه زه تاسو ته ویم چې زموږ په پروګرام کې څه دي زمونږ ښکاره پروګرام دی چې تاسو ټول ملګري خبر یئ مونږ وایو چې دا موجوده حکومت جاري حکومت دی دا د اوټ په ذریعه نه راغلی الیکشن ګټلی یو دی ورکړی بل نه دی بکسې زمونږ ډکوي مازدیګر کې دی کور ته لاړ وایي شی خطا دی او په ماښام کې راووته ډزې کولې وایي مونږ وګټله خو چا خو دله بکسې ډکې کړي دي که نه دا پیریان ماماګان چې ګرځي بې موسمه دا پیریانو دله ډک کړی دی اوس در پسې میا مولا راوتی دا پیریان به دمو که خدای کړي خیر او مونږ به د دې علاج کوو ځکه ورته وایو چې صفا الیکشن به کې دا الیکشن مونږ ته قبول نه دی دا د پیریانو الیکشن قبول نه دی دا د ټګۍ الیکشن قبول نه دی دا جاري الیکشن زمونږ قبول نه دی عمران جاري وزیر اعظم دی دا حکومت به خاتمه غواړو دا به ختمیږي نوی الیکشن به د سر نه کیږي صفا غیر جانبدار او د مداخلت نه پاک او چې چوګټلو هغه له به ورکړي هر چا چوګټلو خو دا بني چې ګټلی به په شا شي او بیرلی به په مخ کې شي دا باري چې کوم داسې سړی راشي چې هغه پسې عوام نی نو هغه بیا په اشارو ګډېږي هغه ګوډاګی وي نو عمران نن ګوډاګی دی ګوډاګی د چیرړو دی نن چې هغه ته څه وایي هماغه مني آی ایم اف سره داسې معاهدې وکړي چې پاکستان یې ځوړنده کو ځوړنده د آی ایم اف په شرایطو دی معاهدې وکړي ډالر اسمان ته وختو روپۍ په ښکته راله سات په سات ګراني ده او ګراني نور هم سیوا کېږي او غنم د غنم په وخت کې غنم غیب د غنمو غله د اوړو غله د چینو غله دا ټول په پی ټي آی کې دي او د غلو مشر څوک دی عمران دا علی بابا او چالیس چور والا کیسه ده نن ټول غله ناست یو څه وایي پی ډي ایم سره به حساب کتاب کوو زه یې نارو نه در کوم تا نه غوسته چا ده ته ځان نشې سنبالولی
ته په خپله د وزیر اعظم هاوس نه بغیر اجازته وتی نه شي ته به وایې چې انارو تا نه موږ نه غواړو موږ ستا په اجازت جلسې نه کوو موږ ستا په اجازت احتجاج نه کوو موږ د خدای په توکل او د عوامو مشکلاتو ته ګورو او د پاکستان سختۍ ته ګورو موږ میدان ته راوتي یو خدای به زموږ مدد کوي تا به راګزاروي او موږ به چې کوم دی نو بره کوي که خدای کړي خیر ګرانو ملګرو زمونږ د آئین بارادستي غواړو د پارلیمنت سپرمیسي غواړو چې کله وو د آئین بارادستي نو د ټول پاکستان ټول ادارې دا به د آئین داره کار کې کار کوي یو اداره هم په بل اداره کې مداخلت نه کوي هله به دا پاکستان چلیږي او که نه د پارلیمنت اختیار نشته د عدلي اختیار نشته اوس خو د خدای خیر کړي چې کوم جج د دې خلاف یو لږ بیمار شي نو کرونا یې یوسي دا سیاسي کرونا ده او که نه ده خود دعا کوي چې په ختم څوک بیمار نشي که څوک هم بیمار شو د هسپتال نه به واپس نه راځي هغه یو څه پوټه انجکشن یې جوړې کړي دا په دې ملک باندې یو وبا ده وبا لہذا ګرانو ملګرو نن چې دا ګراني ده نن چې دا تکلیف دی مونږ پی ډي ایم مشرانو یو پروګرام ټاکلی دی جلسې 14 تاریخ باندې د لاهور جلسه ده په 8 تاریخ باندې په اسلام آباد کې د پی ډي ایم میټینګ دی هغې کې به نورې فیصلې کېږي چې 14 نه پس څه کوو ډېر امکان شته چې مشران ووایي چې پیاجام هړتال کوو ډېر امکان شته چې مشران ووایي چې شټر ډاون کوو ډېر امکان شته چې هغوی وایي مشترکه استعفاګانې ورکوو او ډېر امکان شته چې هغوی وایي چې موسم ډېر په یخېدو دی نو ښه دا ده چې په وخت دا کار وکړو اسلام آباد ته ورځو لانګ مارچ کوو نو زمونږ داسې لانګ مارچ نه چې سرخي پوډر به وي دی مونږ له پیغور راکوي دا ستا غوندې درنه خو هر سړی ورکولی شي چې ډول سورنا غږېږي شی ورته برابري مازدیګر نه به یې خولو عمران به راځي خلکو ته به خطاب کوي او هغلته به هغه سرخي پوډرو خلکو به چې پټي ویلو ځوانانو یې څه په بستره کې خو راځه ورځه نو هر مازدیګری به سیل و سیل او بره به ورته سندرې وي لاندې به ګډاګانې وي مونږ میدان ته راوتي سنجیده خلک یو مونږ په رښتیا نظام بدلول غواړو مونږ په دې وطن کې ظلم ختمول غواړو مونږ په دې وطن کې انصاف غواړو مونږ دلته ګراني ختمول غواړو مونږ د غریب اواز جوړېدل غواړو د انصاف په بنیاد باندې دلته د هر سړي خپل حق تسلیمولو لپاره مونږ میدان ته راوتي یو او ګرانو ملګرو د ده درنه خو اسانه درنه وه د اسلام آباد د دغه نه را روان شو کراچۍ نه تر اسلام آباد پورې رالو او اسلام آباد کې چې کوم دی خالي کنټینر به او په ټي وي به یې ښه او زمونږ خو په خطا باندې چې په ټي وي باندې وښی ته بېګینې څه قیامت جوړ شو ته زمونږ دومره غټې جلسې دي دی پکې خالي ځای وګوري وایي اړو څوک شته نه ته په ټپو شې ښه ده چې سوشل میډیا شته چې دی وایي خالي دی او مونږ سوشل میډیا باندې وچلو خلک وایي دا دروغجن دي او دومره دروغجن یو ټیم کې به مونږ وي یو لطیفه وه چې چا به دروغ وی نو بره به فرشتو ټلی غږوله ټلی چې شی دروغ شو چې ضیاءالحق راغلو نو ټلی به ډېره ټنګېده اوس فرشتې وایي بیخي نه بندېږي څه چل دی عمران راغلی دی دومره دروغجن دا خدای دروغجن یو خبره څه وایي دا حکمت دی دا حکمت نه دا یوټن دی دا د خبرې نه په شا کېدل دي نر سړی په خپله خبره ودرېدی شي نر سر به م لاړ شي چې کومه خبره کوه خبره به مونږ چې کوم دی د خپلې خبرې نه په شا کېږو نه ستا غوندې سړی
ګرانو ملګرو دا د مشرانو د فیصلې انتظار به تاسو کوئ خو د دې دا چې دا کم تیاری روان دی دا چې دا نن تاسو راغلئ د دې مشکور یم تاسو چې په دې بازار کې د احتجاج کم شکل ورکو نن چې د ټولو پاټو ملګري دلته حاضر ستاسو د مشرانو ستاسو هم ډېر زیات مشکور یم او ګرانو ملګرو که خدای کړي خیري پروګرام به وخت په وخت تاسو ته حواله کېږي په هغې باندې به چې کوم دی عمل کوو خو اوس د لاهور جلسه دا به موږ پر قیمت کوو دی هغې ته تیاری کوي چې لارې بندې کړي تا ګوجرانواله کې لارې بندې کړې وې کامیابه جلسه شوه تا په کویټه کې لارې بندې کړې وې کامیابه جلسه شوه تا په پېښور کې موږ سره بله ګوته وکړه نه دې اجازت راکړو او لارې دې داسې بندې کړې چې موټروې دې پوره بنده کړه او د دې طرفه دې چې کوم دی سوکنو سره لاره بنده کړه او داسې شپږ 9 کیلومیټرو کې لارې بندې کړې نو چې زمونږ خلک رسېده نو 700 اوه میله 8 میله خلکو سفر کو او هغوی پیاده تلل ګاډو کې نه شو تللی جلسه لیټ شوه ناوخته شو هغه رنګ د لایټونو بندوبست نو ځکه چې جلسه د ورځې وه دی ټکټس وکړه خو بیا هم د پېښور جلسه د دی د اجازت نه بغیر د لارې بندېدو نه بغیر د کنټیرونو خو نه بغیر د ټول نه کامیاب ترین جلسه وه افرین د دې صوبې په خلکو په پېښوریانو باندې او ګرانو ملګرو د کراچۍ جلسه که تاسو چا نه لیدلي تاسو سوشل میډیا ته لاړ شئ د کراچۍ د سند په تاریخ کې به دومره لویه جلسه نه شي او دغه رنګ د ملتان جلسه تاسو لیدلې هم ده بار بار هغې خبرونه هم راغلي د هغې خو څه تفاویږي د کربلا میدان دی پولیسو او مونږ ای وی گرفتاری ده مونږ وی درغو دا دی وی اف آی آر ځوانانو سره اتکړی خوند کوي ځوانانو سره دا جیل د چا لپاره جوړ دی د قوم او د وطن لپاره جیل پانسۍ ته ختل دا نرتوب دی او دا نرتوب به مونږ کوو مونږ چې کوم دی په دې باندې نه شرمېږو نه ایساري ګرانو ملګرو په دې بنیاد باندې نن د پی ډي ایم دا ټولې پاټۍ ټول مشران مونږ په دې خبره متفق یو بله خبره ته وکړم په دغه کې عجیبه کار وشو مریم نواز شریف ته لار بنده وه هغه د لاهور نه بای روډ راله لاهور نه سړیه سړي خو سړي د ښځو ته به د چا پلاټینګ شي مریم نواز د لاهور نه را روانه شوه او تر ملتانه پورې بای روډ راتله هغه وي که چا کیماني ما د ګرفتار کړي نیغه چې کوم دی خپلې جلسې له راورسېده او بلاول بیمار شو دی وی د دروغو بیمار دی جلسې له نه راځي کرونا شو هغه خپله وړه لور خپله خور زمونږ لور آصفه بیبي راولېږله او تاسو هغه مولیده چې هغې څنګه خطاب وکړو هغې د خپل مور هغه ارمان چې خلکو به وي چې بېنظیر بیبي نن د بېنظیر بیبي په شکل آصفه بیبي په میدان کې ولاړه او د حکومت خلاف چې کوم دی په میدان کې جنګ کوي تاسو د چا امتحان بالئ تاسو به چې کوم دی د مولانا فضل الرحمن صاحب هغه د مفتي محمود صاحب زوی د دیوبند عالمانو پیروکار مشران هغه چې کوم دی د ازادۍ جنګ کړی ای لار به نیسي ته به په کومه کاته کې د هغه لار نیسي او ته به د نشنلیانو لار نیسي مونږ خو چې کله یو ځای شو نو د چا خبره دا انګریزان چې کوم دی د دې وطن نه مونږ شړلي دي مونږ که د ازادۍ جنګ مونږ نه وی کړی نن به پاکستان نو جوړو چې پاکستان نو جوړ نه به وزیر اعظم او نه به پکې د عمران غوندې سړی چې کوم دی سر ته خطو دا زمونږ برکت دی او خفه کېږئ مه دی کله کله مونږ په اسلام یاروي اوس بیا چاړه ګرمئ بېګا به تاسو انټرویو اورېدلي زه هغې ته نه ځم په مولانا صاحب باندې عجیبه عجیبه خبرې کوي که نن نشنلیان نه وی د دیوبند عالمان نه وی د انګریز خلاف جهاد نه وی کړی او دا وطن جوړ نه وی او مونږ دا ټک نه خوا درغلی نه وی او تاسو ته هم کلمه نه وی ښولی اوس به د چا په سر باندې بودی ولاړ و چا به صورت سنګ نوم او د چا بدرنګ سنګ نوم سړي هغه دا تاګنج بخش هم زمونږ د پښتنو نه درغلی نو تاسو ته چې کوم دی خدای رسول ښولی نم په اسلام والی شي نم په پښتو والی شي پښتون د خدای په فضل پیدا شي او یې په غونډه مسلمان دی
د عقیدې په بنیاد د چا نه کمزوری نه دی او پښتو هم د چا نه کمه نه ده نو په پښتو هم پوره یو په عقیده هم پوره یو په ایماندارۍ به میدان ته وځو د خدای په توکل به وځو او انشاءالله تعالی خدای به راله ګټه راکوي او دشمن به هم چې کوم دی شکست خوري زه ګرانو ملګرو تاسو چې دا څومره ملګري یئ دلته خو سره دی په خپله ژبه کې خبرو که زه خو اکثر د میاګیرت خبره کوم ما سره خو به نقده سودا کوئ ایمان به تېروئ مشران چې څوک هم وکړي به منئ د موجوده حکومت خلاف به په نره باندې روځئ که جیل وي او که ټکټکي وي هغې نه به نه په شا کېږئ ځئ که نه یو لاس اوچت که ایمان خو تازه کړئ دویم لاس اوچت کوئ دویم لاس اوچت که لاسه لاسونه اوچت کوي او دا ګورې قسم دی ښه دا لوز دی اوس یې دومره وخربوئ چې دشمن یې واوري زه ګرانو ملګرو وایي که خازې شنې مې په قبر وي ولاړې که خازې شنې مې په قبر وي ولاړې که غلام مړ یم راځئ توکۍ پې لاړې چې په خپلو وینو نه یم لمبېدلې په ما مه پلیتوئ د جومات غاړې چې سورې مې فوج د دشمن نه کو مور ما پسې په کم مخ به ته جاړې یا به دا بېننګه ملک باغ یې دن کړم یا به کم د پښتنو کوڅې ویجاړې والسلام ډېره مهرباني